د قبایلی ضلعي خیبر باړي پولیسو په وینا دغلته د 14 جولای نه اطلاع وه چې په علاقه کې خودکش موجود دي، ځکه سخت امنیتي ګامونه پورته کړی شوي وو. ضلعي پولیس مشر سلیم کلاچی وایس اف امریکا ډیو ته وویل دواړه خودکش پولیس د ډزو په بدلون کې وجلي، که چېرته دننه راننوتی وي نو ډېر زیان به رسېدلی وو. हमारे जो है वो जो पुलिस कांस्टेबल बाहर डिप्लॉयड थे या अंदर डिप्लॉयड थे, अंदर हमने जो है वो मोर्चे बनाए हुए थे, अंदर उनकी उड़ान देना मुंता थ्रेट्स तबला से शिवी वो नुजका जमुंग एहरिकार चमतु वलाड़ मुंग मोर्चे जुड़े कड़े वे नुजका दुई पगेट रहिसार करेश्वल हाल ताए जानुना वालु जवल गिनिता हो तहसील कम्प्लेक्स ने दल तडेर गण गुणवी कचर तहाई अलर्ट नवे नुडेर तावान व शिवी हो सिक्योरिटी हाई अलर्ट ना होती तो काफी नुकसान का खर्चा था, काफी नुकसान हो सकता। द खैबर पख्तूनख्वा द पुलिस मशर अख्तर हयात गंडापुर जीव टीवी सरा खबर क्यूवेल नंदवा जानमर्गो द ब्रिद हसकड़ी यो द थाणी पवदानी द मखिना औ बल द शाह अड़खना खु पुलिस मखनीवली औ धवाणी वजली दी د ژغورنې ادارې ریسکیو 1122 د شمیرو تر مخه په ځانمرګي بریدونو کې ټول 10 کسان جوبل شوي او روغتونونو ته منتقل شوي. یو پولیس چارواکي وی او ای ډیو ته ویلي د چاودنو له امله د تاڼي نږدې ټوله ودانۍ راغورځېدلې. گوچ تحریک طالبان پاکستان پر رسمی ڈول لدے پیخی زمواری ند آغستی، خود غازی میڈیا لخوا مطبوعات تا جاری شوی بیان ترمخا مکرم خراسانی چی دا تحریک طالبان پاکستان دا شورا غڑے دے حغا لدے پیخی زمواری منلی دا. دا باڑی بازار یو دکاندار عبدالخالق وائس اف امریکا ڈیو تویل دا ماسپخین پا وقت پا خپلو کارونو کی بختو چی او زورورا چاودن اوشوا او بیا ڈز شورو شوی. یار د اوس نه یو نیمه گھنٹه مخکې اول د ماکه وشو، دا غینه بعد فایرنګ وشو، فایرنګ نه بعد بیا د ماکه وشو، نو مونږه دکانونه را بند کړ، مونږ چې څه چالو شو چې راووتو نو خلکو آخوا دیخوا منډې والې بله د ماکم پکې وشوه. په تیرو 8 ساعتونو کې دا په خیبر پختونخوا کې د ترهګرۍ څلورمه پیښه ده چې امنیتي ځواکونو ته یې درنه مرګ ژوبله اړولې ده. تیر شپه هم د پیښور پاریگی سیمه کې ترهګرو د پولیس په چوکۍ برید کړیو چې پکې دوه پولیس عسکر وجل شوي او دوه نور جوبل شوي. تر دغه پیښې دوه ورځې وړاندې د پیښور حیات آباد سیمه کې د ایف سي ځواکونو په یو ګاډي ځانمرګي برید شوی و چې د ایف سي د 3 عسکرو په ګډون پکې 9 کسان جوبل شوي وو او د برید کوونکو په شمول پکې 2 کسان وجل شوي وو. د خپل همکار هاشم علي سره عثمان خان وایس اف امریکا ډیوا پیښور.